پارٹی پیدا پائٹ کے استعمال آخر پیسے ملے کہ بہت چیز آ کلا پیسہ کمنٹ ہے ان کا تو تب جی انتظام کی پروینشل اسمبلی سیٹ اچھی اگر داغے الیکشن تو باقی سب جنرل الیکشن سب بار حال آگا ان سو داغے الیکشن کمیشن آگے تیار نہ ہو اس چونکہ الیکشن کی گی اور سول حکومت التا سول پریو لیاس اور آبی وجم گرڈ اسٹیبلش کرے دی شمار سیٹوں گلتام زیادہ سیٹوں نے دی پکارتا چی دا سول حکومت پخبل دا الیکشن کڑے وے اور الیکشن کمیشن اختیاروں کی آگے کی بلان دیا دا کڑے وے الیکشن کمیشن مان مخ کے نام دیر زیات اعتراضات پتے ہو جائے شو چیئر دا بولے فوج با پولنگ اسٹیشن کے دن تعینات کرو ہاں وہ وکیل وے اگم تاؤں یا اگر شانتے دنم دی بارم دی بیلٹ پیپر بم بھی روڑی بیا بھی روڑی ما اول تا ریٹرننگ افسر سر بم فوج اگئی نو دے سرا آگا شکوک و شبات آگا مزید زیادتی گی اور آگا منگے نہ پڑھو چاہیے یار یہ ادارہ دے پتے کہ دم رہا ملوث سی کہ سبا پاگے مان دے ٹول خلق آگے طرف تھا اور گدھ ہو چکی دے دا بارہ منگا بھائی چاہے دا سول آگا کڑے کو الیکشن کمیشن کیوں ڈے میں زیادہ بہتر دیکھیے اس نور مزید پروگرام آگاہ کو بکیے گی پاگور ڈیمونسٹریشن بکیے گی اور سیاح مناوے گی تاکہ دپارا اس نور طریقہ کار با ریبر کمیٹی جڑی اور آگے کے دیشی سروڑ والوں صبح کے یور ویل وے اجتماع خوشی آگاہ ذمہ واری اور کڑی سے یو پولیٹیکل پارٹ ہے تو آگاہ ہم کو سارا آگے کی شری یو یو پولیٹیکل پارٹ ہے تو یو یو صبح کی آگاہ ور کڑی سے ذمہ واری انہوں نے پارٹ ہے باقی طرح شری او کدام وای چې دغه تاسو چې د پوه جوالي سره کوم دغه اعتراض دی یا د نورو بندونو په پاګي کې دغه اعتراض په دغه ریجستریسي اختیارات باندې دی او کنا دغه د دندې هغه په مخ کې چې کوم دې کې یادي خبره دا ده چې په پولینګ سټیشن کې دندې ریجستریټ اختیارات هغه ځل چې اختیارات ورکړو بیا پولیٹیکل پارٹی جتنے اعتراض ہوگا اختیارات واپس ہو جنرل الیکشن مین اسٹیٹ اس ویے ورکڑے اور پولنگ اسٹیشن چیتن نہیں نو جموں کے دا ملک داشت ہے چی فوج پولنگ اسٹیشن کے تن نہیں ریٹرن اگر ریٹرن دس ہے پریزائڈنگ افسر اور الیکشن ہمدادا آپ کو پیار ہمدا مندر شو ٹول اختیارات فوج اکش پتی لحاظ سرا پتی ادارے مانی شک شپات رکھی اہم کرنا پڑو چیز آ شک شپات اقتصادی چې کوم صورتحال ده تاسو وختي وویله چې د عمران خان حکومت چې کوم دی نو اقتصاد یې کمزوری کړی دی او په بله معنا کې یې په یو قسم نه قومي سلامتۍ ته زیان رسولی دلې اولې چې تاسو څه وایي ګوره دې کې دوه درې خبره زیاته یو خو زموږ اقتصادي صورتحال کمزور شو د فوج سربراه دا وایي چې اقتصادي صورتحال ښه او دا زموږ مقابله دی چې اقتصادي صورتحال ښه نه زموږ دفاع مضبوط ہے اس پورا دا تمرا اقتصادی صورتحال اغش ہو چی آور از ہندوستان ہم رو پڑا دا پینزر دمگا پکی اغا اغش ہو دا دمگا کمزورے ہو جدا وہ بھی سلامتی تا چی مزوری چی قطبہ دا ناقا پدے ہو جدا چی دمگا خبدا اقتصادی کی قبولی دا اور داخل ہو جا ملک دا سی یو آگے کی دی چی ہر کو قوم مانے ہم لگ بدارے رہوں گا جو فنان اب ہم مانے ہم لگ نا ہم لوگ کو مخ کی یو دغه شوی مو دا دې دغه بیا د پاکستان په اور ډېر ورکړ جواب ور کړو او بنن د مواد دغه ته کوم دې ته نوبت ولر وو چې څو دې په مونږ باندې هم راو چې هم لوښي نو په پښه یو
حالات خدا سے جوڑ سے بمبل کے کرا نو چھے مولا مضبوط ہی خدا اقتصادی طور ماندے اور عوام آگئی خوشحالی نو آگا شاکتے حرکت سکولی نشی او دا چکم فضل درہ بر کمیٹے میٹنگ ہو پاگے کس طرح سے لوگوں چکم دے رہے بر کمیٹے کی شوق دے یا وہ پاگے کے حوالے سے رہا سر تگزارا جو رشو بھی خاص کر دا سینٹ دا چیئرمین دا مطلبو جو دا پارا او آیا تا سو فکر کوئی چی دا سینٹ دا چیئرمین با بدل شی جب چی مخ کے ام پی پر پارٹی دا راوستے دا غی دا سو بدی نزون شراغی دا لگا کی دا پوچھو وس کلا دوانا گیر چو نو وس پیدا کا مطلب دا دے زیا و زیاد پا سینٹ کی دا غی دا غم چی او پاگی کوالے سرا سر تگزارا جو رشو بھی خاص کر دا سینٹ دا چیئرمین دا مطلبو جو دا پارا او آیا تا سو فکر کوئی چی دا سینٹ دا چیئرمین با بدل شی جب چی مخ کے ام پی پر پارٹی دا راوستے دا غی دا سو بدی نزون شراغی دا لگا کی دا پوچھو وس کلا دوانا گیر چو نو وس پیدا کا مطلب دا دے زیا و زیاد پا سینٹ کی دا غی دا غم چی وائی سال دا ہاشم باکر سے پیلو کا نمائندہ دے پنے پر کمیٹے کے آخری برون پر کے پرشن کے حصہ آخر سے بپاگئے چونکہ اپوزیشن چکم تعداد دے بجاگے کی ناغاز تقریباً سٹھ قریب دے سٹھ نازک شہر زیادی اور سلویر اپوزیشن دا حکومتی واقعی نو پرہ کو دیر دے دے لحاظ سے تمام کو خیال چاہیے رہا ٹول اور سیاسی پارٹو خاص کر پارٹی بنے کے پہل ہو تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش ہوتا کرے کہ سینٹ چیئرمین کے دے ابھی کے بعد اپوزیشن دا کچھ دے دا پہل چلے اور دا کم موو چلے دا بکم چلے سو چیئرمین را روان دے کم پارٹی را روان دے سے اشارہ اشکا دے خبر ہے تعداد رکھی ابھی با پارٹی با کینڈیڈیٹ